ګرانو کتونکو کوم د ریسکیو اپریشن چې روانو الحمدلله کامیابی سره سرته ورسېدو. په دغه ملبه کې دوه کسه ګیرو، یو یې تینه روغ راویستو، یو کس چې کوم دی نو هغه حق رسېدلی دی. او دې وخت کې چې کوم دی نو هغه خو روت او روباسي یې پنځه کسه چې کوم دی دې وخت کې هسپتال ته چې کوم دی نو هغه زیر علاج دی. په دغه واقعه کې کوم لنټر چې راپرېوتو دا د لنټر خبره چې کومه ده موږ تاسو سره شریکو، چې کوم د لنټر دغه وه دې ټایم کې دغه لاش چې کوم دی نو هغه دغه لاش چې کوم دی هغه دې وخت کې روبازي، او چې څنګه په لنټر ورولیدی نو بالکل روغ یې کینولې دی. کافي وخت چې کوم دی نو په دې ولګېده، او دې نه مخکې چې کوم دی نو یو کس یې تې روغ راویسته. دا تاسو وینئ چې دا ګرانو کتونکو دغه لاس چې کوم دی وخت کې ریسکیو والا روباسي، او پنځه کسه په دغه لنټر کې. دا اوتمانزو حلیم آباد چې کوم دی په مین روډ باندې لنټر کې ده، او دغه لنټر چې کوم دی اخیری مرحلو کې درې څلور ټاټکي پاتې وو، هغې ته بره دغه خور راختله. هغه دروازه چې کومه ده، یعنی هغه پوړی چې کومه ده، هغې سره ټول لنټر خوځېدلی دی، او بس لنټر یکدم را پرېوتلی. پنځه کسه هغه هسپتال ته رسولی شوي دي، او دې وخت کې دغه کوم د دغه لاش دې وخت کې سرې خپې نښتلې ده، او هغې خپې دپاره چې کوم دی نو ځای خالي کوي، او چې دغه روباسي. ګرانو کتونکو دې وخت کې د ده خپه چې کومه ده هغه نښتلې ده. بس دغه سپینې کپړی پې واچو. دا ګرانو کتونکو اوتمانزو حلیم آباد او دې لتلې دې وخت کې ریسکیو والا دا پوښتنه کوي چې آیا سټاپ غوړ پوره دي، لاندې پکې نور څوک شته دي نشته دي. نو دا به ټیکهدار نه چې کوم دی نو دا کنفرم کیږي چې د ده کسان څومره
پینځه سپټال کې دي دا امجدا سوې چې امجدا ټیکادار سوې کسان پورې دي ها دې وخت کې صرف دا کنفرم کوي چیرې څومره کسان چې کم دي هغه موجود دي آیا لنټر کې نور کسان گیر دي نه دي گیر دغه لا کنفرم کیږي نه دا چې کم دي اخیره مرحله کې دي اخیره مرحله کې دي و تاسو وینئ دغه خپه گیر او دغه خپه چې کم ده نو دې وخت کې هغه خوم روچته شوله کسان برابر دی لگا لاندې وبګې نور گیر نشته ها تصدیق شو ریسکیو دا پښتنه کوي چې آیا دنه پکې نور کسان شته دي نشته دي دا غي د پاره چې کم دي ټیکادار نه پښتنه شولا چې نه نور کسان چې کم دي نو دنه گیر نشته دي او دا کم چې گیرو دغه اخیری کسانو چې دغه راووتل دا جی دغه ټیکادار دی دا چې کم دی دی وخت کې تاسو سره ټیکادار صاحب دا پښتنه کوم چې د څونه کسانو د سره دی وخت او لاندې پکې بهر ګیرو تقریبا لاندې پکې دوه کسان ګیرو یو وفات شو او یو زخمی دی او لا باقی مخکې ګورو کنه چې کسان مسان برابر وو چې څه پوزیشن دی نو بس دا غوزا الله طرف اوندا سه خو سپتا دا مخکې نم چې کړو چې لاندې کچا دی یا داړخ ګیراړخ یا نه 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 مخکې نه خو چې دا د اخیری مرحلو کې دا را پرې وته دغه ټیکادار وو چې زما کسان پوره دي او کسان دا دې ټیم کې چې کم دی غلاش